شبقدر کې د سیلاب نه د متاثر سیمو د ماشومانو د خندا خوشحالۍ لپاره د یو خیر ښېګڼې تنظیم لاړخه یو خوندور پروګرام وشو. په کومه کې چې د شبقدر سیلاب نه متاثر سیمو او د سکولونو ماشومانو په ګڼ شمېر ګډون وکړو. د خندا خوشحالۍ دې پروګرام کې ماشومانو ټوقې ټقالې او نور خپل صلاحیتونه هم ښکاره کړل. میږیانو په شین کې لامبل یو خاطي ور ټوپ کړې. یو میږی د اوبو ردارې سره د هغه په حمله پرېوته. نورو میږیانو والا جواب ورکړ. تپوسو کې چې دا سوکتیا وته دا اډل چې دوی ته وطن کار نه ملو شوی. کومه چې راغلی میلمنو دوی ته د لاسونو په پلقا کې داد ورکړو. د ماشومانو د خندا خوشحالۍ دې پروګرام کې مشرانو وویل چې د سیلاب ویره نن هم د سیلاب نه د متاثره سیمو د ماشومانو په زړونو کې موجود ده. مشرانو وویل چې د سیلاب نه د متاثره ولس مرسته هغه رنګ ونه کړی شوه کومه چې د دوی ضرورت و، او هم دغه وجه ده چې نن سیلاب ځپلي د تاوان سره د ذهني بیمارو او سخت خفګان ښکار دي. د کومې اثر چې نیغ په نیغه په دې ماشومانو پرېوځي. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.